د طالبانو د سلو تنو نورو بندیانو آزادیدل د سول خبرو با خبره کسانو وایي تر یوې اونۍ د طالب بندیانو د خلاصون بهیر بشپړیږي. ولسمشر غنی سره د امریکا د ملي امنیت سلاکار تلیفوني خبرې سپینه مانی وایي بین الافغاني مذاکرات باید له هر ډول ځنډ پرته پیل شي. امریکا پریشان از این است که در فرستادن هیئت صلح به دوحه وقت کشی میشه از طرف ارگ و در حقیقت یک فشاری آورده روی ارگ برازی که زودتر این هیئت به دوحه فرستاده شد. آویانا که در ایران در اتمی پروگرام پا تراو ناست جرمنی وای چی در ایران اتمی ترون باید وشغورل شی. سلامونه استادی مشه درنو لیدونکو تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزایم. د پاتې طالب بندیانو له ډلې شاوخوا سل کسان آزاد شول او پاتې نور په یوه اونۍ کې آزادیږي. افغان حکومت تیر ماښام له څرخی پله زندان څخه 30 طالب بندیان آزاد کړي او نور زندانیان د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې له بند څخه آزاد شوي دي. د سولې پروسې څارون کې د حکومت او طالبانو لخوا د بندیانو خوشی کېدو موضوع ته په اشاره سره وایي چې دا بهیر د یوې اونۍ په جریان کې بشپړیږي. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي د دواړو اړخونو له لوري د زندانیانو آزادېدو بهیر له بیا پیل څخه هرکلی کړی او له دواړو لوریو یې غوښتنه کړې څو د سولې مذاکراتو کامیابۍ لپاره لازم او هر اړخیز اقدامات ترسره کړي. حکومت او طالبانو په هممهاله توګه د بندیانو د آزادېدو ځنډیدلې پروسه بیا له سره پیل کړي او دواړه لوریو د یو بل بندیان آزاد کړي دي. حکومت په تازه اقدام کې د طالبانو د جنجالي بندیانو له ډلې سلطنه آزاد کړي دي او طالبانو هم په ورته اقدام کې د افغان امنیتي ځواکونو 28 تنه اسیران چې کمانډو ځواکونه پیلوټان او امنیتی سرتیری پکې شامل دي خوشی کړي دي. په تازه آزاد شویو بندیانو کې 30 تنه له څرخی پله زندان څخه آزاد شوي او خوشی شوي طالب بندیان وایي هیله لري چې سوله راشي. د سولې پروسې څارونکي وایي چې د بندیانو د آزادېدو بهیر د سولې پروسې پر وړاندې موجود خنډونه له منځه وړي او وایي چې تر یوې اونۍ پورې به د پاتې طالب بندیانو آزادېدو بهیر بشپړ شي. سلی اوس خو سوله کمانډویانو خو سوله 28 ټول په مجموع توګه دي. د قطر هم داسې خبر نه دي چې دوی اماده کړي دي کسان. دغه حدود څه کمانډویان دي او څو پکې پیلوټان دي او نور هم افغان سرتېري دي. دا طالبان خوشې کوي په بشپړه توګه راتلونکې هفتې تر پایه پورې په بشپړه توګه دا ټول خوشې کېږي. د چارو شنونکو او طالبانو ته د نږدې سرچینو د معلوماتو پر بنسټ د هیواد له مختلفو زندانونو څخه د سلطنو خوشی شوي او طالب بندیانو په منځ کې 30 تنه بندیان له څرخی پله زندان څخه خوشی شوي دي چې په منځ کې هغه کسان هم شامل دي چې په اعدام محکوم شوي وو. سل بندیان د افغانستان د حکومت لوري نه خوشی شوي دي. تیره شپه کوم چې د لیست مطابق دي په دې کې شاوخوا 30 د پلچرخي زندان څخه دي او نور د افغانستان له مختلفو زندانونو څخه دغه بندیان خوشی شوي دي. معلومات ښیي چې په دغو بندیانو کې هغه کسان هم شامل دي چې د اعدام حکم شوی وو. دا ښه اقدام دی چې حکومت هم بندیان خلاص کړه او طالبانو هم بندیان خلاص کړل. دا به جریان ولري. ښه خبره به دا وي چې
دا کار ژر تر ژره خلاصي، بین الافغاني مذاکرات تر ژره رسیدګي وسی. په ورته مهال پوخانی ولسمشر حامد کرزی هم د بندیانو ازادي دو بهیر څخه هرکلای کړی او پر دواړو خواوې غږ کړی چې سولې ته د رسیدو لپاره لازم او هر اړخیز اقدامات تر سره کړي. حامد کرزی د بندیانو خلاصون بهیر بشپړېدو سره د بین الافغاني خبرو لپاره د دواړو اړخونو ترمنځ د رسمي مذاکراتو پیل ته هم هیله مندي څرګنده کړې ده. دواړه لوري دې له یو بل سره جدي همکاري وکړي او د دې بهیر د ژر ختمېدو لپاره د ګړندي او اغیزمن ګامونه وچت کړي چې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره زمینه برابره شي او د افغانستان د اسلامي جمهوریت ټاکل شوی مذاکراتي پلاوی به په نږدې راتلونکي کې په رسمي توګه د طالبانو د اسلامي تحریک له هیئت سره د سولې مذاکرات پیل کړي. دواړه افغاني لوري دې د سولې د مذاکراتو د کامیابۍ لپاره هر اړخیز اقدامات ترسره کړي څو افغانستان سولې ته ورسیږي. د حکومت او طالبانو ترمنځ د بندیانو ازادي دو بهیر په داسې حال کې لسره پیلېږي چې د ولسمشر غنی لخوا د مصالحي عالی شورا ترکیب اعلان، د یاد شورا رئیس عبدالله عبدالله په شمول د سیاسي ګوندونو مشرانو او ملي شخصیتونو له مخالفتونو سره مخ شوی دی. امریکا له هر ډول ځنډ پرته د بین الافغاني خبرو د پایل غوښتنه کړې. د امریکا ولسمشر د ملي امنیت سلاکار رابرټ اوبراین له ولسمشر غنی سره په ټلیفوني خبرو کې د بین الافغاني خبرو پر ژر تر ژره پیلېدو ټینګار کړی او ویلي دي چې دغه مذاکرات باید له هر ډول ځنډ پرته پیل شي. سپین ماڼۍ ویلي چې په دې ټلیفوني خبرو کې همداراز له افغان ځواکونو سره د متحده ایالاتو د همکاریو د دوام ډاډ هم ورکړل شوی دی. پورته مهال ولسمشر مانی وای چې ولسمشر غنی د امریکا د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار سره د بندیانو پر خلاصېدو او بین الافغاني مذاکراتو پر پیلېدو خبرې کړې دي. د چارو شنون کې وای متحده ایالات اندېښنه لري چې افغان حکومت د مرکچی پلاوی په استولو کې وخت ضایع کوي او د بین الافغاني خبرو پر ژر پیل په خپله د سپین مانی ټینګار خي چې متحده ایالات نور نه غواړي څو په مختلفو بهانو د سولې بهیر وزنډول شي. د امریکا متحده ایالاتو د ملي امنیت سلاکار رابرټ اوبراین له ولسمشر غنی سره د بین الافغاني خبرو ژر تر ژره پیلېدو په اړه خبرې کړې دي. د امریکا ولسمشر د ملي امنیت سلاکار دفتر ویلي چې د رابرټ اوبراین او ولسمشر غنی ترمنځ په ټلیفوني خبرو کې هر څه ژر د بین الافغاني خبرو پر ژر پیل ټینګار شوی دی. رابرټ اوبراین ویلي چې د سولې بین الافغاني خبرې دې له کوم ځنډ پرته پیل شي. د امریکا ولسمشر د ملي امنیت سلاکار رابرټ اوبراین له ولسمشر غنی سره خې تلیفوني خبرې درلودې. دواړو خواو له کوم ځنډ پرته د بین الافغاني خبرو د پیل پر اړتیا خبرې وکړې. ښاغلی اوبراین ولسمشر غنی ته د یو خپلواک، یو موټی او دیموکراتیک افغانستان ترڅنګ د امریکا د درېدو ډاډ ورکړ څو یاد هیواد بیا د نړیوال تروریزم په مرکز بدل نشي. سپینې ماڼۍ همداراز ویلي چې د امریکا متحده ایالات به د افغان ځواکونو تر څنګ ولاړ وي چې د خپلو خلکو د امنیت لپاره درنې قربانۍ ورکړې دي. په ورته مهال د ولسمشر ویان وایي چې ولسمشر غنی د امریکا د ملي امنیت شورا له سلاکار سره د افغان سولې بهیر او بندیانو ازادېدو په اړه خبرې کړې دي او دواړو خواوو ټینګار کړی څو ژر تر ژره بین الافغاني خبرې پیل شي. پروسه صلح، رهایی زندانیان طالبا و رهایی اسیرهای حکومت افغانستان یکی از موضوعات مورد بحث بود. هر دو طرف تاکید بر این کرد که مذاکرات مستقیم میان دولت افغانستان و گروه طالبان باید هر چه زودتر آغاز شود. هر دو طرف بر اهمیت آتش بس برای برقراری صلح پایدار صحبت کردند. تر دې مخکې د سولې بهیر کې د ورته ځنډ په اړه به د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد به غبرګون خوده. د چارو شنونکي وایي متحده ایالات اندېښنه لري چې افغان حکومت د مرکچی پلاوی په استولو کې وخت ضایع کوي او د بین الافغاني خبرو پر ژر پیل په خپله د سپینې ماڼۍ ټینګار ښیي چې متحده ایالات نور نه غواړي څو په مختلفو بهانو د سولې بهیر وزنډول شي. امریکا پریشان از این است که در فرستادن هیئت صلح به دوحه وقت کشی میشه از طرف ارگ و در حقیقت یک فشاری آورده
روی ارگ برازی که زودتر این هیئت به دوحه فرستاده شود. در این حال امریکا واضح ساخته که حمایتش از اردوی ملی افغانستان با بودن رئیس جمهور به ارگ یا نبودنش ارتباط نداره. در هر حکومتی که در افغانستان بیاید در آینده امریکا فعلا از اردوی ملی حمایت خواهد کرد. و ای که احزاب سیاسی یک به یک از گروه ارگ جدا میشن و میخواهند که به صورت انفرادی با طالبان در مذاکره داخل شوند، اگر تعداد از این احزاب زیاد شود و ممثل مردم افغانستان باشند، امکان زیاد است که به طرف یک حکومت موقت بریم که در او ارگ ریاست جمهوری در انزوا خواهد ماند. د امریکا د متحده ایالاتو ولسمشر د ملي امنیت سلاکار داسې مهال د بین الافغاني خبرو پر ژر پیلېدو ټینګار کوي چې د یادو مذاکراتو د ترسره کیدو نیټه لا نه ده اعلان شوې، خو تازه افغان حکومت د پاتې طالب بندیانو له جملې یو شمیر هغه آزاد کړي دي او ټاکل شوې په یوه اونۍ کې د بندیانو د آزادولو بهیر بشپړ شي. ولسی جرګې د دویم ځل لپاره د افغان حکومت د ملي دسترخوان پروګرام رد کړ. د ولسی جرګې اداري پلاوي د خپلې پخوانۍ مسوبې په تایید سره د حکومت د ملي دسترخوان طرحه رد کړي او له حکومت په ځانګړې توګه له مالیې وزارت څخه غوښتنه کړي څو د ولسی جرګې مسوبې د تطبیق لپاره اقدام وکړي او له غیر قانوني اقداماتو لاس واخلي. د ولسی جرګې دویم مرستیال عباس ابراهیمزاده کابل نیوز ته وویل چې دوی به دا ځل په جدي توګه خپله فیصله تطبیقوي. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا یوه میاشت مخکې هم ولسی جرګې د حکومت د ملي دسترخوان طرحه رد کړه او دا یې د فساد لپاره د زمینه سازۍ هڅه وبلله. خو د ولسی جرګې له مخالفت سره سره حکومت د دې طرحې د تطبیق لپاره هڅې پیل کړې دي. نظام الدین قیصاری وایي که حکومت د افغانستان د شمال د امنیت تامین مسؤلیت وروسپاري، تیار دی چې پر غاړه واخلي. نظام الدین قیصاری د افغانستان په شمال کې د نامنیو پر زیاتېدو اندېښنه ښیي او وایي که حکومت ورته د شمال د امنیت د تامین مسؤلیت وسپاري، هر ډول همکارۍ ته تیار دی. نوموړی چې له بلخ څخه کابل ته د ملي اردو په یوه الوتکه کې راغلی دی، په شمال کې د ملیشو له جوړولو څخه په دې شرط هرکلی کوي چې یاد ملیشي د قانون په چوکاټ کې رامنځته شي او د حکومت له لوري له ټولو امتیازاتو برخمن شي. شمال کې د ملیشو له جوړولو څخه قیصاری داسې مهال هرکلی کوي چې څه موده وړاندې د حزب اسلامي مشر په شمالي ولایتونو کې د هند په مرسته د ملیشو د جوړولو په اړه اندېښنه څرګنده کړه. نظام الدین قیصاری چې د بلخ څخه پلازمینې کابل ته د ملي اردو په یوه هلیکوپټره کې راغلی دی، دمګړۍ کابل کې په یوه هوټل کې اوسیږي او وروسته له ډېرې مودې د رسنیو پر وړاندې راڅرګندېږي. نوموړی وایي پلازمینې کابل کې به د خپلې تداوۍ تر څنګ د ولسمشر په ګډون له نورو لوړپوړو چارواکو سره وویني او د افغانستان د شمال د امنیت په اړه به خپلې اندېښنې ورسره شریکې کړي. دی وایي که حکومت ورته د شمال د امنیت د خوندیتوب مسؤلیت وسپاري، نو بشپړې همکارۍ ته تیار دی. هم خاطر هم وایم که قطع بزرگ صحبت کنیم که اگر شرایط افغانستان خصوصا شمال اگر یه رقم باشه، ما شمالات بعد سفری کنم نه باید قطع بزرگ دار بزنم، خصوصا قطع رئیس جمهور ما شاید ببنم و شاید مشاورش ببنم، مشاورش هم چند شد دیدم. هم صحبت هم بود که حکومت مرکزی رسما ما را اعزام کنم به صفت یک عسکر. ما آماده هستم که مقابل هر ترولوز، دایش، طالب، ما هر کس که مقابل حکومت ما شما از ما ایستاده است. قیصاری په شمال کې د ملیشو له جوړولو څخه په دې شرط هرکلی کوي چې یاد ملیشي د قانون په چوکاټ کې رامنځته او د حکومت له لوري له ټولو امتیازاتو برخمن شي. چوکاټ قانون اگر حکومت ایماد کنه از طریق وزارت داخله، از طریق وزارت دفاع، ما دایی کار آماده هستم، طرفدار هستم که باید دایی ای را ایماد کنه بشیتی چوکات قانون نه که هرکه سر خود کار رو کنه، ما از طرفدار نیستم. شمال که دا ملیشو لجوردو سخه قیصری داسی ما حال هر کلی که بیچی سمو دوران دی دا حزب اسلامی مشر پا شمالی ولیتونو که دا هند پا مرست دا ملیشو دا جوردولو پاره اندیخنه سرگنده کرده و قیصاری چې په خپل سترۍ او زورواکۍ تورن دی، امنیتي ځواکونه یې تېر کال په کور عملیات وکړل. نوموړی وایي که څه هم له دغو عملیاتو حکومت خبر نه وو، خو دا مسله دې وڅېړل شي.
باید رئیس صاحب جامر خصوصا باید این کار را بررسی کنه و خواهش میکنم باید بررسی کنه که این چرا این عمله شد. طبعا ما یک شرمند افغان هستم و بررسی کنم چرا این کار شده. قیصری د سولې له پروسې هرکلی کوي خو په ورته وخت کې وایي چې دمګړۍ له مارشال عبدالرشید دوستم سره هیڅ اړیکه نه لري. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د مصالحه عالی شورا تشکیل په اړه د عبدالله له وروستي دریز هرکلی کړی دی. د حامد کرزی له مطبوعاتي دفتر څخه په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د یاد شورا د غړو انتخاب برخه کې له سیاسي رهبرانو، د ملي شورا له رئیسانو، قومي مخورو، دینی عالمانو، مدني ټولنې او نورو اقشارو سره مشوره ضروري ده او دا هغه څه دي چې عبدالله هم پرې ټینګار کړی دی. حامد کرزی وایي چې تر سلا مشورو وروسته رامنځته کیدونکې شورا به له ډېر اعتبار برخمنه او پریکړې به یې د افغانستان د ټولو وګړو لپاره د منلو وړ وي. د یادونې ده چې د ولسمشرۍ ماڼۍ د ملي مصالحې عالي شورا تشکیل اعلان کړ، خو عبدالله د یاد شورا د غړو انتخاب خپل مسؤلیت وبله او زیاته یې کړه چې په دې برخه کې د ولسمشرۍ ماڼۍ فرمان ته اړتیا نشته. دارګ لخوا د مصالحه عالی شورا له نوې اعلان شوې تشکیل سره پر عبدالله عبدالله سربیره حزب اسلامی، جمعیت اسلامی او نورو څیرو هم مخالفت ښودلی دی. د چارو ادارې رئیس فضل محمود فضلی د خپل کورنۍ لپاره له سویډن څخه سوسیال اخلي. د یوې سویډنی ورځپاڼې د راپور له مخې سره له دې چې فضل محمود فضلی د افغانستان په حکومت کې د چارو ادارې مشري پر غاړه لري، هم مهاله د خپل کورنۍ لپاره له سویډن څخه د مرستې غوښتنه کړې. د دغه نشرې د راپور له مخې د سویډن د بهرنیو چارو وزارت او د دې هیواد د مالیاتي خدماتو اداره اوسمهال پر دې مسله تحقیقات کوي. د سویډن حکومت د افغانستان د چارو ادارې د لوی رئیس فضل محمود فضلی په اړه تحقیقات پیل کړي دي. فضلی د سویډن پاسپورت لري او ویل کېږي له 2009 کال راهیسې د سټاکهولم ښار په سویل کې په یوه ویلا کې ژوند کوي. ادعا دا ده چې هغه په تیرو څو کلونو کې د افغانستان د حکومت پر مختلفو جګو پوستونو د کار پر مهال هم د سویډن له حکومته سوسیال او د خپلو 15 ماشومانو د پالنې حقوق ترلاسه کړي دي. د سویډن افتون بلاد ترسپانې په یوه مقاله کې لیکلي چې د دغې هیواد بهرنیو چارو وزارت او د مالیاتي خدماتو اداره اوس په دې اړه څېړنې کوي چې څنګه د یوه بل هیواد جګپوړي چارپاکي چې اوس د دغې هیواد استوګن هم نه دی او د سویډن د ټولنې رسمي غړی هم نه حسابېږي، له دوی څخه سوسیال او نور حقوق ترلاسه کړي دي. په راپور کې راغلي چې فضلی د 2013 کال په وروستیو کې له سویډن څخه د خپلو ماشومانو د پالنې مصارف غوښتي دي. دا هغه پیسې دي چې د سویډن حکومت بې روزګاره والدینو ته د ماشومانو د پالنې لپاره ورکوي. د سویډن د مالیاتي خدماتو ادارې ویلي چې دوی د تیرې مارچ میاشتې له شپږمې څخه د فضل محمود فضلی له دوسیې خبر شوي او په دې اړه یې څېړنې پیل کړي دي. ویل کېږي کابل کې د سویډن سفارت هم د تیرې اونۍ د سه شنبې په ورځ خپل بهرنیو چارو وزارت ته د فضلی په اړه معلومات استولي دي. کابل کې د سویډن سفیر ویلي چې دا دوسیه د ډیپلوماټیکو اړیکو لپاره پټه ساتلې ده. د سویډن بهرنیو چارو وزارت وایي د دوی قانون د دې مخه نه نیسي چې یو وګړی د بل هیواد د دولت جګپوړی چارواکی وي. د پکتیا په مرکز گردیز ښار کې د موټربم برید له امله یولسو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. د پکتیا ولایت ځایي چارواکي وایي د سه شنبې په سهار د دې ولایت د عامه ساتنې کنډک مخې ته لومړی موټربم برید وشو او وروسته د افغان ځواکونو او بریدګرو ترمنځ جګړه رامنځته شوه چې له امله درې پولیس ووژل شول او اته نور ټپیان دي. طالبانو د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ادعا یې کړې چې په دې برید کې یې ګڼو سرتیرو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د پکتیا ولایت مرکز گردیز ښار د سی شنبې په ورځ د یو موټر بم برید شاهد وو. وسله والو بریدګرو لومړی د پکتیا ولایت مرکز گردیز ښار د عامه ساتنې کنډک مخې ته موټر بم برید وکړ او وروسته دوه نور بریدګر له افغان ځواکونو سره په نښته واوښتل. د پکتیا ولایتي مسؤلان وایي مخالفین غوښتل چې د عامه ساتنې ریاست ته په ننوتلو سره برید وغځوي، خو د افغان ځواکونو له لورې مخه ونیول شوه او له منځه ولاړل.
پنځه شل دقیقې یسل دی وګورئ دا د مخمنانو په حافظه دانه کې باندې لښانه چې راځي له سمته موټر وم عمله وکړه او په ځمن کې دوه نفر ماجم چې ته داخل شول د پکتیا د ولی ویاند وای د غبرید د دوه وسلوالو بریدګرو په وژل کې دوسر پایته ورسیده چې لامل یې درې تنه سرتیری وژل شوی او تن ورچا پیام دی. نن سهار پنځنیم بجې د هیواد او سولې دښمنانو د مرکز ګردیز ښار د عامه ساتنې یا د قطر مساتنې پر کنډک باندې موټر بم برید تر سره کړ. وروسته دوه تنه بریدګر ودانۍ ته دننه کیږي چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو له لوري سخت غبرګون سره مخ کیږي او د لس دقیقې جګړې وروسته د امنیتي او دفاعي ځواکونو له لوري دغه دوه تنه بریدګر له منځه یوړل شول او جګړه پای ته ورسېده. طالبانو د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ادعا یې کړې چې د عامه ساتنې ګڼ شمېر سرتیري وژلي او ټپیان کړي، خو افغان چارواکي دغه شمېر تلفات نه مني. امریکا د کانګرس غړي وایي د ولسمشر ټرمپ حکومت دې د افغانستان په اړه خپله تګلاره روښانه کړي. امریکایي استازو د امریکا دفاع او بهرنیو چارو وزارتونو څخه د افغانستان په اړه د پالیسۍ او تګلارې د روښانه کولو غوښتنه کړې. د امریکا د مجلس دیموکراتو استازو د دغه هیواد د بهرنیو چارو او دفاع وزیرانو ته په بیلو لیکونو کې له دوی غوښتي چې په افغانستان کې د اوسني وضعیت او خپلې تګلارې په اړه معلومات ورکړي او دوی حق لري له دې مسلې خبر شي. دوی ویلي چې دا د امریکا د خلکو غوښتنه هم ده چې د خپلو مالیاتو له لګېدو او د غراز د خپل هیواد د حکومت د سولې له هوکړو خبر وي. د کوزی پښتونخوا بلوچستان او پښتانه وایي چې د پاکستان پاوز پر دوی ظلم کوي او پر ځمکو او شتمنیو یې معاملې کوي. دوی په کابل کې د پښتنو او بلوچستانو د پیوستون ورځې په مناسبت جوړې کړې غونډې کې د خبرو پر مهال وویل چې لوی افغانستان ته به کار کوي او په هیڅ صورت څوک پرې د ډیورنډ تحمیلي کرښه نشي منلی. په ورته مهال د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت مسؤلان وایي چې د کوزی پښتونخوا خلک د جرګو خلک دي او د ملي روغې جوړې پروسه کې باید دوی ته ونډه ورکړل شي. د وږي یا سنبلې نهمه نیټه د پښتنو او بلوڅانو د پیوستون تاریخي ورځ ده. د دې ورځې د لمانځلو په مناسبت کابل کې د کوزی پښتونخوا بلوڅان او پښتانه په یوه ګډه غونډه کې راټول شوي او وایي چې لروبر پښتانه یو دي او زیاتوي چې هیڅوک به د دوی ترمنځ بیلوالی رامنځته نه کړي. د کوزی پښتونخوا قومي مشران وایي چې د پاکستان پوځیانو له لوري پرې ظلم کیږي او پر ملګرو ملتونو غږ کوي چې د دې ظلمونو مخه دې ونیسي. چند روز قبل اگر مشاهده کرده باشین، یک نوجوان ما، یک مادر پدر پیشوی جسد پسرشان فریاد میزنند که آن پسر حیات نام داشت، که یک دانشجو بود توسط ارتش پاکستان ظالم و جنایتکار مقابل چشمای پدر مادرشان توسط 8 مرمی کشته می شود. پاکستان چې کوم ظلمونه په بلوچو کې او په پښتنو په قبایلي سیمو کې د قبایلو د بلوچو بشری او حقونه د پخونه لاندې کوي، هغه چې کوم دی نړیوالو ته ورسی، ملل متحد ته ورسی، پاکستان باندې دغه سغه غوکا. دوی هم دارس پر ډیورن کرخه له ورستوي تاسیسات او تحرکاتو سره مخالفت کوي. بلوچ او پښتانه مشران وای چې لوی افغانستان ته به کار کوي او په هیڅ صورت څوک پرې د ډیورن تحمیلي کرخه نشي منلای. کدا نارا پتا بدلېږي، دا خو زه یم، دا خو مال قدرت را کړی دا، نو چې قدرت را لکما وینا را کړی دا، غس څنګه بیل کم، از څنګه جدا کم، زه د تن خپل تن څنګه بیل کم، زه د تن خپل روح څنګه بیل کم، زه د قدرت خلاف څنګه لاړ شم. په ورته مهال د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت مسؤلان وای چې کوزی پښتونخوا خلک د جرګو خلک دي او د ملي روغې جوړې پروسه کې باید دوی ته ونډه ورکړل شي. هر انسان د مزکه په سر باندې ژوند کولو حق لري او حق حقوق سه علاوه ورکړي دي او انسانيت ورکړي دي، سبات د خپل حقوقو نه برخوردار شي. موږ د همدغه حقوقو غوښتنه کوو چې هر قوم په هر جګه په هر ملک کې وي
موږ د اواز چت کړی د سید انسان په صفات باندې باید هغه ته خپل حق او حقوق ورکړی شي. نو په دې اساس باندې موږ دغه چې پښتنو بلوڅو چیرته چې خپل اواز چت کړی د لامغه ورځې نه سماع درتول چې دوی د افغانستان کې جرګه سو ابدا ورځې د پښتنو بلوڅو په وسون پر ورځ ول مانځله لامغه وخت نه افغانستان هیواد خپل غاګ چت کړی د ورځ مانځي ل دیار له 23 مریض کال راهیسه کړه چې د کوزی پښتونخوا د لوی برېټانیا خلاق له خوا اشغال او له لوی افغانستان جدا شو. له هغه وخت راهیسه دا ورځ د لری او بری پښتونخوا د بیرته یو ځای کولو په مناسبت منځل کیږي. تخار ولایت کې د ملي اردو یو هلیکوپټر سقوط شوی ده. دفاع وزارت وایي چې د هلیکوپټر له کندوز ولایت څخه تخار ولایت ته الوتنه کړې وه چې د ناستې پر مهال له تخنیکي ستونزو سره مخ شوی او سقوط یې کړی دی. چارواکي وایي چې په دې پیښه کې چا ته زیان نه دی رسیدلی. معلوماتو ته د لاسرسي کمیسیون د ملي دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد او د نفوس و احوالو د ثبت اداري رئیس احمد جاوید رسولي یو میاشت کسر معاش کړل. اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون رئیس وایي چې د ملي دفاع وزارت او د نفوس و احوالو د ثبت اداري معلوماتو ته د لاسرسي قانون نقص کړی. رسنیو سره یې معلومات نه دي شریک کړي او له همدې امله یو میاشت کسر معاش شوي دي. دغه کمیسیون وایي چې تیر کال دوه خصوصي رسنیو چې وایي د نفوسو د احوال ثبتونې ادارې څخه د افغانستان بانک د رئیس اجمل احمدي د هویت تذکرې د تصدیق په اړه د معلوماتو غوښتنه کړې وه او بلې رسنۍ هم له دفاع وزارت څخه د اتو پروژو د قرارداد کاپي غوښتې وه خو دغو دواړو ادارو رسنیو ته معلومات نه دي ورکړي. بیا هم ستړي مشه. اتریش د ایران د اټومي لانجې په اړه د یوې مهمې غونډې کوربه دی. دغه غونډه د سې شنبې ناوخته جوړیږي او پر ایران سربیره پکې د چین، روسیې، فرانسې، جرمني او برېټانیا چارواکي برخه اخلي. د دې غونډې هدف د ایران د اټومي تړون ژغورلو او پایښت ته د لارو چارو پلټل بلل شوي دي. د جرمني بهرنیو چارو وزیر هیکو ماس ویلي په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د ایران د اټومي تړون په اړه پرله پسې ناستې ترسره کړې او د دې جدي اړتیا لیدل کیږي چې دغه تړون دوام وکړي. دا پرمختګ داسې مهال دی چې ایران تېره اونۍ د اټومي انرژۍ د نړیوال اژانس څارونکو ته د خپلو دوه پخوانیو اټومي بټیو د پلټلو اجازه ورکړه. د ایران د اټومي تړون په اړه دا ناسته ځکه مهمه ده چې واشنگټن د دغه تړون د لغوه کېدو او پر ایران د ملګرو ملتونو د ټولو بندیزونو د بیرته لګولو هڅې ګړندۍ کړي دي. د سعودي عربستان پاچا سلمان بن عبدالعزیز د شاهي کورنۍ دوه غړو په ګډون شپږ چارواکي له دندو ګوښه کړي دي. په ګوښه کړل شویو کسانو کې د سعودي عربستان د دفاع وزارت د ګډو ځواکونو او په یمن کې د ریاض په مشرۍ د جنګیدونکو ائتلاف قومندان فهد بن ترکی او د نوموړي زوی چې د الجوف ولایت مرستیال والدی هم شامل دي. فهد سعودي د پاچا وراره دی او د هغه له خوا په خپره شوي فرمان کې راغلي چې نوموړی تقاعد ته سوق شوی دی. د سعودي عربستان د رسنیو د رپورټونو له مخې پر دغو کسانو د پراخ مالي فساد تور و. د سعودي شاهي دولت په 2018 کال کې د فساد پر ضد جدي کمپاین اعلان کړ او هغه مهال هم لسګونه شهزادګان، برحال او پخواني وزیران، سوداګر او نور جکپوړي چارواکي نیولي وو. درنو لیدونکو له تاسو او خپل ټولو همکارانو په مننې زموږ د دې خبرونو پام دی. پای ته رسیدل تر بیا مو په بخښنه راځم.